السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو دا اختر د فاره چې کم پروجیکټ ریلیز شو کاغه په سینما او کدا سې د یوټیوب نه ریلیز شو ډیر زیات کلاسیکل ولی چې په دغه باندې به هیستری اف پښتو د فلم تاریخ د فلم د کاس په حواله به موږ خبره کوله چې ډیر زیات زاړه فلمونه دي او تر اوسه پورې ریلیز نه شو نو په هغه کې دوه داسې کلاسیکل فلمونه ریلیز شو یو بیا د نوي دور یو فلم ریلیز شو چې ډیر زیات کتونکو هغه فلمونه به کتلې خو ډیرو کتونکو نه دي کتلې په دې وجه په دې اختر کې دغه فلمونه درې چې کوم ریلیز شوي دي نه دي کتلې شوي چې دغه کتونکي با په چکرو کې یا به دغه اختر د سینماګانو د فلمونو د فار سینماګانو لتري نو په دغه وجه هغه فلمونه هغو نه دي کتلې نو راځو په دې ویډیو کې دغه درې واړو فلمونو په حواله به ذکر کوو چې یاره دغه د کم چینلونه ریلیز شوي دي په دغه فلمونو کې ډیر زیات خکلی کاس سره ډیر زیات د بهترین کاس سره دغه فلمونه مو ډیر زیات سوپر هټ شوي مو دغه فلمونه او ریلیز شو زمونږ هغه چې کوم سټرګل او هغه کوم محنت او هغه رنګ راوړو او یو ځل بیا د کتونکو دپاره دغه درې فلمونه ریلیز شو چې د دې نه مخکې موږ ته ښه ګوډ نیوز یعنې بریکنګ نیوز میلاو شو نو ویډیو لازمي ده فورو ګورو چینل چانل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي خلاص مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوځو د اختر دپاره چې کومه تحفه کوم گفټ او د کتونکو دپاره ریلیز شو د هاي فای د یوټیوب چینل داغه ان ریلیز شوی او غیرت چې د ارباز خان په ډایرکشن کې یو کلاسیکل فلم دغه شوی چې دا په خپل بزادي خود ما په سینما کتل او چې ډیر زیات بهترین سونګ دغه فلم او د نازو لاسټ فلم و دغه دغه ریلیز شوی نو ډیر زیات بهترین و لینک پر دغه فلم په ډسکرپشن کې موجود دی دویمه چې پسې کومه تحفه ریلیز شوه د اے کے افیشل نه منګلو پرانیو د ارشد خان په ډایرکشن کې یو درونه یو غټ فلم دغه شو چې دغه هم کامیابی ترلاسه کړي دغه دونه زوړ نو خو چونکې دغه بیا ریلیز شو مه چې د اختر په اولې دویم ورځ باندې کوم یو پروجیکټ کومه تحفه د کتونکو دپاره ریلیز شو هغه هم د ارباز خان په ډایرکشن کې و دا فلم نوم باغی چې هغه هم په خپل دور کې دغه سونګ دغه کلاس والے چې دغه د مسافر ڈی وی ڈی د طرف نه دغه ریلیز شو نو دغه درې واړه فلمونه د اختر لپاره یو بهترین تحفه وه چې ریلیز شو په نورو اخترونو کې موږ ته د یو فلم اپډیټس یا میلاو شي یا میلاو هم نشي په دې اختر په دې وړو کې اختر چې څنګه څلور فلمونه په سینما ولګېدل دغه شان ور سره سره موږ ته د درېو فلمونو ګوډ نیوز بریکنګ نیوز میلاو شو غیرت باغی منګلو پرانی او دغه شانتي نور هم توقع ساتو چې د ارشد خان د دې چینلې یا د مسافر والا چینلې مظفر والا یا د هاي فای نو کوشش دا غو کې چې کوم څومره زاړه فلمونه دي هغه تاسو ریلیز کې وري چاغې ته کتون کې ډیر زیات په انتظار دي دغه فلمونه اکثر اوس په سینما هم د سیز کم تر لګي نو زید کتون کې هغه نه کتلې نو هغه کتل غواړي او چې څنګه زمونږ هیستوري پښتو فلم د دغه تاریخ رنگ راوړو نو دغه شان بنور موږ په هغه کې هم کوشش کوو دغه شان چې صاحب ډیټس راځي دغه په حواله هم کوشش کوو نو د مسافر ډی وی ډی والا د هاي فای والا د ایک افیشل والا نو نور هم غوښتنه کوو چې دغه شان د اختر دپاره چې کوم فلمونه ریلیز شو دغه غټ اختر دپاره یا په عامو ورځو کې هغه د نور هم ریلیز کړی شي دغه درې واړو لینک په ډسکرپشن کې موجود دي دغه زګینه تاسو شي کته اسمال راکړئ اجازه تلوي الله فامان